السلام علیکم ملګرو یو زلی بیا زما کلی کوټ دی ګلان فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې تاسو ته مو ریکارډینګ کوو دی خیر سره او نن په کلی وطن باندې چې کوم دی نو بیا د الله په کو رحمتونه د باران په شکل کې وریږي او موږ تاسو ته پکې د باران ویډیو ریکارډ کوو موږ سره اوسئ دی خیر سره او مزید ویډیو وګورئ مو په پیج آی ډی زما کلی کوټ دی ګلان باندې ویډیو خپله مو وګورئ او نورو ملګرو سره هم چې کوم دی نو شیئر کړئ سفر لدلیگینا شیرا او گور ما ٹول خمار خمار کے ساد تور تو ستر گن میں جار کے شیرا او گور ما ٹول خمار خمار کے ساد تور تو ستر گن میں جار کے شیرا او گور ما ٹول خمار خمار کے ساد تور تو ستر گن میں جار کے ساد تور تو Yeah.
پیم سبکی کلنگ دی زورا ورده زوانان بندی کی را لیگی تش پالم گونا یو آخر مصر بو